Bir dakika bak bakayım. Evet, şöyle de. Sen ne yapıyorsun? شكلها قباب طبعا مردك شيء ده هندل تيجنا بيكتكي دي دروازين مثلا لا لا شامي قباب جوړي هغه بمزاري رئيسي سوقو رئيسي سنم شاملة شو كده هذا سفر الرئيس هذا كشف لك صبر خا Agase başka mudir de. Bu kadar Simur Media demişim. Simur Media YouTube.
روش نورو ډولو کې ګوره 2 فوټي 3 فوټي زمونږ 15 فوټي ګوره 4 فوټي وخت دی او 1 فوټي دم دی دې کې مریضان هم دا خوراک دی عام خلک هم دا خوراک دی دا نمک دی ها دا مصالحه ده اروړلې یا دا دې دړیا دا چې واچې دې خوندور هم راځي خوشبو هم راځي ښه دې کې لوادار راځي ښه دا دوه یخني دي کله شریفي جوړې دا د مریضانو لپاره چې روټ نه چې هغه کې یخني دي هغه کې مساله دي
دیگه دارنا کاکا غراړه والا ده نو هوټلیانو ما پرون ورته ویلې دا له ټوپۍ مې راوړه ټوپۍ نه دي او ماسونه مې راوړه بس دا شمله مرچ دی روش کچوړګي د پیازه کچوړګي دا چې واخلې دا خپل ذایقه لري زموږ د لوشت بیا درې قسم شی لیمبو الوګان سپین شوي الوګان د نورو ډولو غوندې نه چې پوستکي سره خطا هغه شی نه لري او مشین مرچک شمله مرچ دا خپل یو ذایقه لري او ورسره دوه پرچې غوښه دا یو خدای مره که تاکیم سنوش داریا Nee, la hojat gama hai, badam amraha zikda sada. Sada. هوی نیو راه دا د پیازې لپاره ده هغه د روش لپاره ده دانه بچو هغه خوراک سره یو دانه وځي دا چې د پیازې سره وځي دا لپاره غاړه پکې غره سینما نه وځي سفید دا پیاز ده دا کوم د پیازې لپاره هم ځای برابر هم چې دی دا مرچک دا جوش یم ضرور Da, da şurada. دا وځي چې دې او دا وځي Da alhamdulillah. انا ضروري Da do piazza.